حضرت علماء کرام، امارات اسلامیہ، تحریک طالبان افغانستان، ترجمان اور ددی محفل مجلس دا سٹیج زینت، جناب مولانا عبداللہ صاحب دا کورونو پا چار دیوارے کی ددی مسجد نا گیر چاپیرا پا کورونو کی دا کورونو پا چار دیوارے کی با حیا با وفا پاک دامن پاک لمن خواتین اسلام مستورات اور غیور عزت مند مسلمانان ختم القرآن پا مناسبت سرا دا پروگرام انعقاد شوی دا موضوع مطابق دا موقع مطابق چند گزارشات بائی روڈ نا بائی ایر ستاسو مخی تا کی خودل بارم اغیر مخی دا طول توجہ بارم توجہ شتا پہنگو کے ڈبل توجہ بارم کما توجہ کما توجہ او دا ڈبل سغوارم سغوارم زما انداز کی ہوا ہے سغوارم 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 دا سخل کو پا دے درد دے چھ سردار حقانی ہوئی توجہ اللہ کدا کنزل دی یہ گالی ہے گلوج ہے خدا چا خپل تک یہ کلامی دا چا تک یہ کلام دے چھدی چھدی دا چا تک ای کلام دے دو خبری کئی بیاوی مطلب دا دے دو خبری کئی بیا مطلب دا دے دا چا تک ای کلامی جو ہے جو ہے دا چا تک ای کلامی کنا روٹے بخلو کنا چے بسکو کنا زمان کلی پتا برازی کنا بیا بزو کنا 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 دا چا تک ای کلام کنای سوک چی دے چی دے ہوئی سوک چی کم دے ہوئی زمان کلی کیا تبلیغ والا امیر سیب دی توجہ شتا کدا چکم حالت تے کدا علی نظر کم لس منٹا بیان کم ہر یو کس خپل زان پا خپل چپکے ہر یو کس خپل زان پا خپل چپکے بل تبا دانے میں چھے چپ شزان پا خپل چپکے ہر یو کس تاسو کدی مازیگر ٹیم کی دی مازیگر ٹیم کی پدی اون کی پرندی ناستی مرغے ناستی تاسے ورطا چنچن وائے کسا ورطا وائے دا چنچنی دا مازیگر پٹیم کی پدی اونو کی دیر شور شورو کی شور دی چغار دی شور کی او لک سات پس قاسمی سے دا شور ختم شی دا ٹولی مرغے پرندی چنچنی چپ شی ستاسو دا چپ کی دونیت نشتا اگا ٹولی پرندی چپ شی شور یکو چپ شوی چا تا پوسک ویلی چپ شوی وی پدی پرندو کی پدی چنچنو کی یو چنچنی بل تاوی چه تا چپ شا ناغا بل بلی تاوی تا چپ شا ناغا بل بلی تاوی تا چپ شا ناغا چپ شا چپ شا چپ شا نا شور جوڑ شا دلتا پا مسجد کی مغال دی یو بل تاوی تا چپ شا اغا بل بل تاوی تا چپ شا اغا بل بل تاوی تا چپ شا نا تاسو اغا دا چپ شا چپ شا چپ شا نا شور جوڑ کرو لگ سات پس آٹومیٹک دا مرغی دا مازیگر پا ٹیم کی چپ شی وی دا ویلی چپ شوی وی پدی که یو مرغی پا خپل زان چپ کی یو چنچن زان چپ کی نا غبلم زان چپ کی نا غبلم زان چپ کی نا لگ سات پس خاموشی شی طول چپ شی تاسو دا چنچنی نکم یه زوک شوک مظاہرو که دا موضوع مطابق کلو خبری بکن چاوی سپینی سپینی مو آیا سپینی سپینی مو آیا وای قاری سب سپینی سپینی مو آیا وی سپینی سپینی مو آیا که جوند کوی ماوی وورا 2021 کی یو پوش دام ورکا سپینی سپینی با وایو جوند نکو جوند نکو زما تاریخ دا شہادتونو نڈک دی کتا جوند کے ورش اسامہ بن لادن چا جوند تا پریخاو دا ملا محمد عمر مجاہد چا جون تا پریخو دو زما شیخ زما مربی زما استاد مولا چا جون تا پریخو دو تا داوے که جون کوی مونگ دا سر اڑو جون کونا مونگ اڑو جون کونا خو سپینی سپینی با سپینی سپینی با دا پوست که تنزیو که الزامیو چه پا هر رنگیو سپینی سپینی با دا خلق پا دیر دردوی ها سردار حق کانیو چه توجه
ما دا زما کته کې کلام دی یو سړی بچ کم دی ډیر وی چا ورته وی دا چې کم دی موایا هغه ورته وی که څوک می سر د تنی غوس کې چې کم دی او واو بنړم د چې کم دی نه چې کم دی که څوک می سر د تنی غوس کې چې کم دی او واو بنړم د چې کم دی نه چې کم دی بحال ختم القران مدارس دا په خیراتونو چلیږي پس چلیږي جون شروع شو کله نه دی شروع شوی په پاکستان کې با او حکومت والاو او کارندو او غلامانو د کبر وورا وورا پاکستان کې چې بجټ کیږي په جون کې په بجټ کې د ایجوکیشن برخښتا سکول کالج له بجټ کې برخښتا په بجټ کې د هیلت د اسپیټالونو برخښتا د پولیس او د آرمی په بجټ کې برخښتا د روډونو سړکونو برخښتا لږ جواب راکې په دې بجټ کې د مدرسو برخښتا خلو خوځوي شتا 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 په بجټ کې د جمعاتونو برخښتا د تبلیغ مرکزونو برخښتا شتا نشتا زمونږ د مدرسو په بجټ کې برخښتا مشتا مدرسه په خیرات چلیږي ها زه خیرات خور مولایم زه پخر سروایم زه خیرات خور مولایم ما سار په ناشته کې انډا اور پراټا نه خوړلې ما په ناشته کې انډا نه خوړلې زه ټکړو والا مولایم زه وظیفو والا مولایم ما ټکړې خوړلې ما وظیفې خوړلې ما د مسلمان په دروازه کې چغه والی وا جامع محمدیہ مٹ مغل خیل کی دکاری حق نواز حق کانی شہید نامو سے رسالت دا مدرسے پخوا کی دا مسلمانان کرونا ٹکڑی راہو نکڑی ما غوا خم چاہتا خیری نوے کڑی ما غوا خم چاہتا عذاب نو کڑی ما دا چگ والی وا تاسو خودے و بخا وزیپا راوڑے تاسو خودے و بخا ما قرآن دکو پا وزیپو باندی ما حدیث دکو پوازی پو باندی ما دین زکر پوازی پو باندی زما مدرسه کی لنگر نو لنگر والاو تور توائم زما پا مدرسه کی لنگر نو ما ٹکڑے خوڑلی ما وزی پی خوڑلی زد خلق دروازی تا ولاریم نن کتما پیجنی زد پا ٹکڑو مولا شویم زد پا وزی پو مولا شویم چا ٹکڑ راکڑا چا سڑ راکڑا چا دا دری سلور روزو زڑ راکڑا چا دا خپل دروازی دا کسی مخ کی دکر راکڑا زد پا وزی پو مولا شویم من طول مولیان خیرات خواری وای سیو وای مفتی سیب مونگ سیو سمپنر وای سیو عبداللہ مولی سی وای مونگ سیو وای تبلیغیان و مجاہدین وای مونگ سیو سیو مدرسولا بجٹ کے برخ نشتا جون والاو سنو یہ مہینہ جون کا ہے یہ بجٹ کا مہینہ ہے بجٹ بھئی خود تا چاہ دا پارا بھئی چاہ دا پارا تڑا خکاو مچے جوڑ زمان پکے برخ دا مدرسے پا خیرات چلی گی پس چلی گی پس چلی گی لیکن وولا اگر دا خیرات مدرسو ملا عمر پیدا کو امریکے پلندان کلا نن کبر تا دی خیرات خورو نا یری گی وای دا چانی یری گی دا چانی یری گی سار چه ناشتا که انڈا خوری اگی نا یری گی ما کنسٹیبل تاوی خیرن وایا دا چانی یری گی وی حوالدار نا ویم حوالدار پلار دی دا چانی یری گی وی تانی دار نا ویم تانی دار دا چانی یری گی وی دا اسی چو نا ویم اسی چو دا چانی یری گی وی دا ڈی ای جی نا ویم ڈی ای جی دا چانی یری گی وی دا گورنر نا ویم گورنر دا چانی یری گی وی دا وزیر اعظم نا ویم وزیر اعظم دا چانی یری گی وی دا صدر مملکت نا ویم صدر مملکت دا چانی یری گی وی دا امریکی دا ڈونلڈ ٹرمپ نا ویم ڈونلڈ ٹرمپ دا چانی یری گی دا مدرسی دا طالبان نا تورا دنیا دا امریکی نا یری گی اور امریکا دا دے خرسر و وزی پخورو طالب پامن یری دیو جنا قرآن دیر پاسانا نزدکی گی حدیث دیر پاسانا نزدکی گی توجہ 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 امام راغب زمان یو عالم تیر شوی الاسبحانی کتابی لکھلی دی المفردات مفردات کی امام راغب الف با تا سا جیم په هر یو حرف تحقیق کړی دی کله چې ماشومان مدرسې ته راشي قرآن د کوي حق القرآن د قاری عمرلي صاحب تحسین القرآن کله حق القرآن شروع کوي نورانی قاعده شروع کوي اظهار القرآن شروع کوي نو ماشومان چې کله قاعده شروع کوي نو پیله وایي تختی نمبر ایک
المفردات مشمان وای تختی نمبر 1 تختی نمبر 1 المفردات تختی نمبر 1 څه دی المفردات تاسو وای تختی نمبر 1 تختی نمبر 1 زه وړو سر خبر زه کوم چې خپلم وړو کیم ازما په خبره واړه پويږي وړو کیم چاوی بچے ہیں میں بے شک بچے ہیں لیکن کچے نہیں ہیں بچے ہیں میں نے کہا ہاں بچے تو ضرور ہیں لیکن کچے سپینی سپینی با سپینی سپینی با سپینی سپینی با سپینی سپینی با امام راغب پہ قاب کی تحقیق کری دی امام راغب قاب کی ذکر کی قاب کی اشارہ قتل تدا اور بیا قتل اولاد تدا توجہ کرنا قتل اولاد پہ دو قسم دی امام راغب نے فرمایا یو قتل اولاد زمانے جاہلیت کیوں بیٹیا زندہ درگور کیے جاتے لرچے بے پیدا شوا لر بے خخولا جندے بے لریان خخولی اولاد بچی بے جندے خخول ہاں ننم اغا قبرستان موجود ہے جسے حج عمری لے چلار شی دا گڑے والا ٹاور تا چی ادرے گی خانہ کعبے تا چی مخ کی ستاخی طرف تا غٹا کبری دا اللہ دے بار بار مونگ بوزی اغا کبری سر لاند خکت یو اوار زید چٹیل اغین لگی کر خرا تا کڑی دا خبری دا اغا قبرستان دی پا دے کی ما شمان لوریان بچائی جواندے خخی کڑی دی جواندے دا حج عمری والا چی اوبل نروک شی پا موبیل یوبل توی وی کمزی والاڑی وی غد ما شمانو ادری سر والاڑی حقا دا ما شمانو قبرستان سر والاڑی رب نے فرمایا بی ای زم بین قتل دی سو جرم کڑیو دا ما شمانو چی جوان دیخا کر جرم کڑیو جرم کڑیو وڑا ما شمانو خواہ کر جرم کڑیو کار لیپٹر وی گاڑی تختل اخوا برا اتاوانی کو چار سو پوڑو اسکل رب نے فرمایا بی ای زم بین قتل پا کم جرم بانے دا قتل کرشوی زویر شم حسن جان شہید رحمت اللہ علیہ ٹکڑے ٹکڑے شم وائم بے آئی زمبین قتل دا در عادل شہید رحمت اللہ علیہ ٹکڑے ٹکڑے شم زوائم بے آئی زمبین قتل پا بلوچستان کی مولانا حنیف شہید کرشم ٹکڑے ٹکڑے شم وائم بے آئی زمبین قتل مولانا محمد اسلم شیخ پوری شہید ٹکڑے ٹکڑے شو بی آئی زمین قتل دا سندھ پسر زمین بانی سمرو شہید رحمت اللہ علیہ ٹکڑے ٹکڑے شو ویل شو بی آئی زمین قتل امام اہل سنت علامہ علی شیر حیدری شہید رحمت اللہ علیہ ٹکڑے ٹکڑے شو ویل شو بی آئی زمین قتل پشاور کے دل کالونے سرا رن روڈ بانی جامعہ زبیلیہ دا شیخ رحیم اللہ حق قانی سے دا مدرسے دیارلس دا مشکات المصابی گلالان ٹکڑے ٹکڑے شل ریلشن بی ای زمین قتل بی ای زمین قتل یو قتل زمان جاہلیت کیو امام راغب فرمائی اور دویم قتل اولاد امام راغب نے فرمایا پختنو توجہ غالم ڈبل توجہ کم توجہ امام راغب فرمائی دویم قتل اولاد دادی چاچے اولاد بچی دا قرآن نا محروم اکو چاچے اولاد بچی دا احادیث نا محروم اکو دینی تعلیم نئی محروم اکو دینی تربیت نئی محروم اکو اولاد بچیے دا شریعت دا اسلامی نظام نا محروم اکو نظام مصطفیٰ نا محروم اکو نظام خلفائے راشدین نا محروم اکو اولاد بچیے شریعت نا اور پیر صاحب دا طریقت نا محروم اکو چاچے اولاد بچی دینی تعلیم نا محروم اکو دنیا حیث دا وجی دنیا لالچ دا وجی دنیا محبت دا وجی چچا اولاد بچی دا دین نا محروم اکو امام راغب نے فرمایا دام قتل اولاد کے داخل دی تا دا بچو قتل ہوکا خیرنا تا بچی قتل کرد تخپلم دا پیسو مشین وی حجی سے سمر پخ پیلا ما گٹلا اسا لکام تکڑ دی گٹی کی نمڑا تا گٹل لراغلی کہ جون کبھی تا جون لراغلی خیرنا تجوان در آغلی تجوان در آغلی من طول امارات اسلامی تحریک طالبان افغانستان من جوان لنا من شہادت در آغلی دا کٹ مرگ نگوارم دا پوزی مرگ نگوارم شاعر وی گل خود گلاب وی دا نور اسے گل ندی مرگ خود شہید وی دا نور اسے مرگ ندی مرگ خود
دا نور اسمر اول تاسو کی مرنه سوک ځان بچکول شي او دا کرونا نه کرونا پیژنې دا خدل په پاکستان کې ما سمه پېتی کړی دا اوستلې د پچوټې تلې دا کنه نشته کنه دا په محرم کې تشریف راوړي کلا زه حیران پېدم چې په پاکستان کې دوه قسمه قانون دي د سنیانو لپاره قانون جدا دی او د خاچټ شيګان لپاره قانون جدا دی بل خو زبې تاسو ته سوک سوې نه وایا جدا دی په یو ملک یو قانون پکار دی کدوا زما چې روزه راشي لاک ډاون 21 رمضان چې راشي بیا لاک ډاون ختم شي او اوس تشریف وړي دغه ترور تشریف وړي ترور مه پیژنه هغه چرته تلې خو زم چې تلې چرته د اور ان قریب لګ وخت پس برازي او تاسو له مبارکباد را درکې خوش ها جاو مبارکباد هو تمه اس مرتبه جو لهر آ رہا ہے انسانوں پر اٹیک نہیں کرے گا اس مرتبہ جو لہر ہے وہ جانوروں پر اٹیک کرے گا پغوا میخ با اٹیک کی پگڈو بیزوس بو باندھ با اٹیک کی لہذا مال مویشی منڈو نزان بچو ساتھے سارو سر تعلق جوڑنے کے دیز اللہ اٹیک دا کرونا پا جانوروں باندھ دی قربانی دلہ خراب ہوئی قربانی درلا تیر کالی دا چل کڑی وکنا تیر کالی دا خویمہ کڑی وکنا وای کنا یا خسپینی سپینی وای نیکو جون دینکو پریدا توجہ ما ته بل یو کس و چې مفتي صاحب ته پهله کلک ولاړ وي او بیا د ځان نرم کړ ما ته چې یوټرن دی وکړ ما یې زموږ وزیر اعظم په 24 ګنټو کې 24 مرتبه یوټرن کوي که ما یو ځل یوټرن وکړ څه چلوش ما ته چې کله زه بارو ما وی نه منم چې وردن نه کړم تورو تمبو ته وردن نشم ما ته وی منی خدا ما ځان نه طارق جمیل صاحب جوړ کړ ځان مې لګ نرم کړ ځان مې مفتي تقي عثماني صاحب جوړ کړ ځان مې لږ نرم کړ ځان مې د پر نرم کړ چې بار راشم او هنګوته راشم نو ظالمه زه خو ستا د پاره نرم شویم یو ټرن دی وکړه دا یاران وایي وایي سافټویر مې اپډیټ کړ څه شی او سافټویر اپډیټ اپډیټ کہنے والو سنو کان کھول کر سنو ڈبل توجہ کے ساتھ سنو تاوی سافٹویئر میں اپڈیٹ کو ماوی دا ٹول انسانانو دا مسلمان سافٹویئر اپڈیٹ کئی مولا سوکو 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 خیرنا تا چھ پیدا شوی کوین کوین دے آواز کو مولا دا لپا یو وقت کی آزانو کو پا بل وقت کی دا لی اقامتو کو سافٹویئر دا لی اپڈیٹ کو تا خدا کوین کوین وازو نکل دی مولا دل پا یو وقت کی آزان اکر پا بلکی دل اقامت تکبیر اکر ساپیر دل اپ ڈیٹ کر اور چی کل تم مر شی بیا با دربانی دا مولا جنازہ کی جنازہ نا دل ساپیر اپ ڈیٹ کی زکا غیر مخ کی غسل دی دا با پیلا واشکے او بیا په بار پات کې دین شي قبر کې لحد کې دن نکیم تبه په لګم خټه میرا واغسته خټه می په لګول چې ما د دنیا دا وا خودن نور نشي ساپیر مې دل په قبر کې اپډیټ توجہ اور ستاد دی کوپری نظام صاحب پیر و انشاءاللہ مون اپڈیٹ کو انشاءاللہ بہان چاچا اولاد بچی دینی تعلیم نہ محروم کړه دغه والدینو ته حکم داد دا قتل اولاد دیو کس یو کو سیو کو تخپل مجی صاحب د پیسو مشین بچی دیم پیسې گٹی ته پیسو روپو گټول راغلی توجہ رزق نه په صدارت دی رزق نه په وزارت دی رزق نه په ایجوکیشن دی رزق نه په انجینیرینګ کې دی په مسله ځان پوی کې رزق نه په ډاکټر کې دی نه په 17 گریډ افسر 20 گریډ افسر ها رزق په علم کې منشتہ رزق په علم کې منشتا رزق په جهاد کې منشتا رزق په تبلیغ کې منشتا راشه رزق په عقل ومن دی وای رزق په مقدر دی بولو رزق کو رزق کو رزق کو په علم کې رزق وي دې مولیانو بس مزه کولی کنه سمره لې شیخ الحدیث بی دا غلی لباس وګور دا کپڑے وګور او کله مولا په لیند کو زر کې وا مولا تا وګوره الک استاز لدی مولا زړه مزه نه غواړي ما خور زه مزه کړی جیل ته لاړم روزه مې ما تکړه لک سات تیر شو پروت چا راوړو چا کول ډرینګ راوړو بند ډونګار آلا ما یې بس اوس دې په بم الوزي په ډونګا کې دل بم راوړو دا غینه مې سر اوچت ک عبد الله قاری سی لګي تیروت بم چې پټاویږي پهل لګي کوي ما یې بس کلمه شهادت ځان ته وایا لګي چې راوت وسره خوشبو راوت ما یو په بم سپری کړی دا خوشبو راوت چې سر می ته اوچت ک اوس کی پکې دی پلی دی بادام دی حلوار ال جیل تر علا د خوشاله نه ام خان دل او د خوشاله نه پجڑا شم ما ربا
سمر غیرتی ذاتی نے مولا پ جیل کیم حلوا ورکل پ جیل کیم حلوا مر حلوا گانی دی یا دن نو یا بار ما ذکر کو پروگرام ہزارو سے یاد کی سشو عبد الحسن سے سشو زبیر الحسن ہزارو سے پ یاد کی پروگرام تسبیح میرا ولی یو کس راتوی که دال دی و دسی خبری که دن نکو دی مالا تسبیح راکی زما گاڑی کی دی دا کار تاسو کوی خان دا غراک ماشاءاللہ تسبیح میرا ولی ما تاوی چه دن نبا دی کو ما از دل تم ذکر کم انشاءاللہ دن نبا مذکر کم من ذکرون والی سوچن والی بارحال دیو جنب اولاد بچوں نسبت مدارس سر پیدا کو مدارس آباد کو خانقاہون آباد کو تبلیغی مراکز آباد کو محاذون مسکرون آبادو با آبادو با رزق پا مقدر دیوائے رزق حکیم الامت اشرف علی تانی سے بلکلی دی اشرف علی تانی سے بلکلی چھے رزق پا مقدر دی تدی خبر سمجھاو لے پر یو جملہ بلی دا جملہ بیم بیائی جانت وارم توجہ شتا اشرف علی تانی سے سڑی کور تا غنم روڑا سشے دا غنم پخر روڑا پخر چے اگا بورے پرتی چے دوارو طرف تا پکی وزن اچھی اگی تسوی پہنگو کی سٹا وطوی نا اگا سٹا پخر بانے کی خودا یو طرف تے غنم واچول نا دا بورے پا دی یو طرف غرزیدا بیائی غنم واچول نا دا بورے غرزیدا نا بل جانب بل اڑخت شگ واچول ریت تولی برابرول دا پر اور جدید استلا کی بیلنس برابرول دا پر بل جانب تا شگ واچولا یو جانب تا غنم دی پاغستا کی بل جانب تا شگ دا کورت خر روان کری دی توجوشتا خر روان کری دی صاحب اقل دا اقل خاون سرک پا غار والار دی خلکو نا سوالو نکی خلکو تا مینت کی راکی ما سر تاون اوکی دتے چی کتلی پا خر باندی پا سٹا کی سٹا ٹک دکا نا سٹا کی یو طرف تا شگا چولی بل طرف تا غنم دی صاحب اقل ورطوی وی دا سکے دی ورطوی کور تا غنم اوڑم وی چی غنم اوڑی پا دی شگا سکے وی دا بورے دا سٹا پا دی یو طرف غرزیدہ غنم چی بیوچل غرزیدہ نبل طرف تا میں شگا واچولا دا سٹا میں پی قابو کڑا صاحب اقل ورطوی چی تا شگا چولا خو غنم بری تقسیم کریو نیم غنم با دی یو جانب یو اڑخ یو طرف تا چولیو نیم غنم با دی بل دا اقل اقل ندار دیورتی مال اللہ تعالی دا اقل ندار کری دا تاثر جکم اقل دی ہوئی تا تیو خبرو کم ہوئی مال اللہ تعالی اقل ندار کری او غنم را کری کورتے اڑم اقل نشتا و غنم اقل نشتا و غنم اقل نشتا و غنم او اس تسر دا اقل والار سوالو نکی دلتا اشرف علی تانی صاحب نے فرمایا کہ رزق پا اقل ندی وائی رزق پا مقدر دے رزقو تیالب دسخط درزی تب ایجوکیٹڈ یہ لیکن تب خیر خیرتی سدم طرف تب شنی او گو تب لگی